السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم استنى كل هذا الشيء مش ناس إذا خاتم جروب لروي لكن بياس باريس صار تقسيم أبوه بطول كار كده يوي مش دا خاتم كو أنو يوي وي سيبارا دوي دار شيء سونو بواس براي دا يوي دا سنگ دي وبلاغت شوي تا خبره كرده دي شيء بكال كي دو وار قرآن ختم اول كسالي قرآن ختم كينو هذا قرآن حق اداكي محترم باكي روايات راغلي دي چي دو وار او يوار بتاوي هندي اخو واي واي كسالي يوار قرآن زمشان ختم كي نو داغ سالي نو لاغ خلقو سخنة بلل كير چي قرآن تشعر قرد اولاد هو بايد يوار بروجه كي ختم سي يوار با طول كالكي او کسړی په ټول کال کې وار ختم کوم د قران د هغه خلکو څخه نه بلل کیږي چې په د قران سره وکول او دا چې د ختم ګروپ دی دا الله جل جلاله په قران کې مړه ته وای وای تاسو کومه کې ولا بل په شو کې کوي دا ختم ګروپ چې تاسو لري دا باعث د تلاوت وګرځي باعث د اسکار وګرځي هم بعضی خلکو ته یو شیطانی وسوسه وولیږي په دې کې خوره ریاکاري راځي په تاوه هندیا وای جلد پنځم صفحه درې سوه اوولس کې الباب الرابع في الصلاة والتسبيح وقراءة القرآن هغه وایي که چیرې قرآن په تلاوت کې سړي تریا او په نیت کې ولوېدله نو وایي قرآن دې نه پرېږدي وایي دي هغه د ده نیت ته اعتبار نشته په دې کې خو یو ریا نه راځي چې په ګروپ کې ختم کوي څوک دا یو شیطاني وسوسه ده شیطان غواړي سړی د الله د کلام څخه لرې وساتي او بلکه یوه یوه سپاره مثلا د په جمعه کې په د ختم په ګروپ کې وایي هغه د میاشتې قرآن ختم د کال کې قرآن ختم کوم هم د قرآن غاړي خلاص وي په دې کې څه مشکل نشته خو مطلب دا دی چې قرآن د الفلام ترونه چې دا ختم سي انا کې په سپاره سپاره په ټول کال کې وایي کې به یوه ورځ کې وایي کې روژې په میاشت کې وایي او دا چې دا نورو ختمونه دي په هغه باندې د ده غاړې خلاصېږي که نه خلاصېږي په هغه نه خلاصېږي اوس ګوره په دې ګروپانو کې اوس موږ تقریبا پروش کال چې موږ ختم وکړې د غوښتم 202 واره قرآن زمشان ختم سو نو ثواب رسېږي خو لیکن د قرآن د دغه غاړې نه په خلاصېږي هغه به هر واحد یو قرآن ختمي په کال کې هر واحد هر څوک که نر وي که ښځې وي که د یو چا نه وي زده هغه دې نو بیا قرآن ور اخلي په بسم الله یا په قل ولا شریف په دې قرآن ختمي هم به الله په ورځ قیامت قرآن د هغو خلکو څخه په حساب کې چې قاري القرآن قرآن تلاوت کوي نو په تاوهندي دې ته مفصل بحث ورکړی دا جلد پنځم صفحه درې سوه اوولس والسلام علیکم ورحمة الله.